جلیل چیرته دی؟ د باندې ووته جګړن سردارا. ګوره مشیانې، کله چې جلیل د باروان نه خبر شوی ډېر په غوسه شوی، له خپل ځای نه پاڅېدلی دی. خیر دی قومندان صاحب، بیا اوس خاین باروان تښتولی ده. پوهېږم همیشه، پوهېږم زمری. قومندان صاحب جلیله، باروان باید پیدا کړو. پیدا کوئ زمری، ته اندېښنه مه کوه. دکه یې دا ته څه ډول کارونه کوې ملګریه؟ یا د خپل ځای نه ولې پاڅېدلی؟ اوس د آرام کولو وخت نه دی. ممیش خفه دی، هغه خاین او ظالم انسان باروان زوروي غواړي چې ممیش خپله ما ووژني. قومندان صاحب، کوم خبر، کوم معلومات شته؟ نه جلیله، موږ به همداسې په آرامه کینو او د هغوی سیل به کوو. قومندان صاحب، تاسو خبرې وکړئ، زه د باندې وځم. سمه ده خوبونه. جلیله، لومړی باید موږ لږ صبر وکړو. سمه ده، د سوریې جاسوسانو زموږ پولې ته نږدې عملیات ترسره کړي. دوه زموږ او د سوریې د اردو اړوند سای منصبان یې تښتولي. د خدای په مرستې سره موږ عملیاتو ته ځو. په دومره ستونزو کې یو د سوریې جاسوسان کم ول، هغوی هم موږ ته راپیدا شول. باروان هم سوریې ته تښتوي. د خدای په مرستې سره هلته د هغې لپاره یوه لاره پیدا کوو. صبر نه کوو، داسې چې د نو حرکت کوو. قومندان صاحب جلیله، ته په دې حالت کې هېڅ ځای ته نشې تللی. قومندان صاحب ګوره، ډلګۍ مشره، د مشر خبره ومنه. مشر رښتیا وایي، ته همدلته څمله، ارام وکړه، موږ یې غم خورو. ډاکټره، که لږې نورې خبرې دې وکړې نو زما پر ځای به ته هلته ارام وکړې. زه چمتو یم قومندان صاحب. سمه ده زمریه، اوس نو دلته نښه ویشتل زده کوئ. د نښې ویشتلو آلات ونیسئ، په ګونډو شئ. نښه څنګه نیول کیږي؟ دقت. تاسو خپل کار ته دوام ورکړئ. امر پر ځای کیږي قومندان صاحب. نښه ونیسئ. که موږ دا ستونزه حل نه کړو نو زموږ اعتبار به له منځه لاړ شي ډګروالا. هر څنګه چې کیږي باید د سلیمان شاه دا ستونزه زر حل شي. دلته یې وګوره، دلته یې په نښه کړه، بیا مخه ووله. صبر وکړئ، وړاندې مه راځئ. زر کوئ، ملکي کسان وړاندې نشي تللی. څنګه وړاندې نشي تللی؟ دوی د دوی پلارونه او خاوندان تښتول شوي دي. جنرال ما پېژني، د فیروز نوم ورته واخله، هغه مې پېژني. موږ هغه ته یو څه ویل لرو عسکره. نه، وړاندې نشی تللی. ما خو درته وویل چې موږ هغه ته یو څه ویل لرو. سمه ده، خبر ورکړه. امر وکړئ قومندان صاحب، پرېږده چې راشي. امر هم پرېږده کېږي قومندان صاحب، مهرباني وکړئ ځئ لاړ شئ. ګورو چې څه ستونزه لري. ګورئ ته هم دلته راغلی فیروزې، خیرات دی؟ دلته څه کوې؟ کم کې چې کوم کسان برسې ته اړتیا لري زه له هغوی سره مرسته کوم. دوی د تښتول شوي سامنصبانو کورنۍ دي. خاوند مې تښتول شوی، آخر دې هغوی وژغورئ. هغوی ظالمانو زما زوی تښتولی، خیر دې هغوی وژغورئ. میرمنو آرام اوسئ، یو خبرې وکړئ. د دې میرمنو خاوندان او بچیان څه د حربې له ښوونځي نه تښتول شوي دي، هغوی به څنګه شي؟ یو څه خو دوی ته ووایئ. ته څوک نجلۍ؟ فیروزه نومېږي، د سوریې اوسېدونکې ده. خاوند یې د سوریې جاسوس وژلی دی. زه یې ډېره ښه پېژنم، ښه نجلۍ ده. زه اوس په هغه کام کې د ناروغانه درملنه کوم، ستاسو له ډاکټرانو سره مرسته کوم. خاون مو زامن مو ژغورل کیږي، اندېښنه مه کوئ. سمه ده، زر کوئ بېرته کام ته لاړ شئ. زر کوئ خویندو، زر کوئ لاړ شئ. ځئ جنرال صاحب، زه تاسو ته یو بل څه هم وایم. ووایا. په کام کې ناروغان ډېر دي، درمل لږ دي، پسرلی شوی، خو هوا اوس هم سړه ده. یو استاسې غږ اورېدل خیر دی، له موږ سره مرسته وکئ، که نه نو ډېر کسان به مړه شي. سمه ده فیروزې، زه درته درمل درلیږم.
د کمپ لیدو ته هم درځم. ژوند دی اوسی کته نه اوسی. دا بیچاره فیروزه به څه وکړي؟ سمه ده، سوریه ده دننه شه. ویده قمندان صاحب، هغوی چمتو دي. د هغو برمته شوو کسانو ژغورل مهم دي. د سوریه جاسوسانو هغوی برمته نیولي. ټوله نړۍ په دې پوهیږي. هغوی باید زر خوشي شي. بشیر قماندانا، مال جنرال سره اړیکې ټینګې کړې. زما په لومه کې به وغورځېږي. دا خبره مه هېروه فیروزې. جنرال په راتلونکي کې د سیمو عمومي قماندان غوره کېږي. سمه ده بشیر قماندانا، ته اندېښنه مه کوه. ها، همدارنګه د جنرال څنګ کې یو ډګروال و. هغه وویل چې زموږ کسان سوریه ته دننه شوي. سمه ده، ته خپل کار وکړه. بسنه کوي چې جنرال په خپله لومه کې وغورځوي. رضا، ترکان راغلی دی. دوباره هم تشوی و کسانه لپاره مالی اتر سره کوی. پام کوای. سماده بشیر قماندانا، دلتا سونزه نشتا چم تویو. یابا دبرم تشوی او کسانو زای پر اگشا ساسی امر تپ تمایو هاگو ظالمانو تا خسابا خوارکی سردارا برم تشوی کسان روش بوری پا امرم پاش هم یابا ستا شرط یاوی حقا تسرکی گی نزا اورم سردارا نزا وینو یا سردارا هر خواهتا در سوریه جاسوسان گردی وصله باید وانه کاره بلچی پارمه سر عملیات کبو سماده سردارا دوبارم تشویو کسان و زایی که ساتون که ولار دی دوبارم ساتون که گو وخون که دی لمرای حقا ختمه بو ماریان بابام چه ولار دی حقا تا ختم که سمه ده سردارا نظر کوای پیلاوی
بام که چکم ساتون که واقع ختم شو نازا وارو ساسو دای پایله کای پایله وی سرداره گورای شازل میانو تاسی غلط فکر مکوی زمانی دانه دای چه تاسی تا نیک دیشم دانه رو وغا دا سخته نرو وغا دا دلتا دنه نخو تاسی اتمن کم دکتر لاری کانا یو زلارشا اگر دکتر تغاگ وکا چه راشی دانه رو وغا وگوری پر افتیح چی زمان دانه رو وغی حالت خراب دای نازه لدکتر نتیری کو او بنشتا لگیو بخورا تر آونه او بنشتا زیلاشی او بچنگا نشتا دورا میرمنه پتا چوشول گرانه ده ده حالت پر افتیاجی ویر خراب دوی خیر دیلم اصرم راستاو که در اپورتا که سبرو که چه خبره ده خبره ده تاسو ته یو څه وایم هغه چورلکه چې وغورځېدله هغه ولې وغورځېدله پیلوټ ملا سمندر نه وویسته څنګه جګړه نه همدارنګه د سلیمان شاه په نوم یو بلوک و په هغه څه وشول کله چې وخت یې راغی هلته به بیا زموږ بیرغ وزړېږي انشاءالله ته مه ورخطا کېږه خیره نه کله چې مشرانو خبرې کولې ته غلی واوسه داسې لاشه مشر دره او غړه تو خو ماشومی لطاسی خونه کسانو سره یا بازی ده زندان ساتون که خبری کبی تاسو سوکی دلتا رات للمانه دی سامادا تاسو دلتا سکوی سامادا راموسا ادوی خوزه مگ په پلان کې ناول اوس نو خبره خرابېږي ګورئ ملګرو څنګه چې تاسې مګ وینئ موږ هغسې نه یو یعنې موږ دلته یعنې هغه نکان ویشونکي ازان دې را وپېژنه ته څوکې ماشا زما فکر ته یوه خبره راغله داسې نه چې زموږ نکان ویشتونکی مې شاهینا در توان زن راو پیجان نخان میشون که زد سنگوریان و در دل قماندان سردار مرکن زهم دو سنگوریان و دو هم قماندان دلگه مشر جلیل گز کنیم وای وای زستاس امر و خدمت تا چم تویم قماندان سک جلیلا تا دلتا سکاوه در دگروال پا امر سر ازل لره نتاسونا ساتنه کوم قماندان سک دلګای مشر ملګری هغه ښه زه درته یو څه وایم تانو نه ښه ویشتل کوم ځینې زده کړې دي ها ګوره ګرانه ته ډېر کمزورې شوی لاسونه دې راپېږي زه موږ له ډلې نه به کوم یو وبولې ځه په روغتون کې څملا ارام وکړه وروره ځه لاړ شه کنه یا ځه کله چې له عملیاتو نه وګرځېدلی بیا زما دوسیه وڅېړه هغه وخت بیا پوهېږه چې څو نښان ویشتونکو ته مې روزنه ورکړې آفرې ټوکې مې وکړې پوهېږم چې ته نه ښه ویشتلی شي سمه ده جلیله سمه ده زر مه غوسه کېږه
روانده یو سی چراغ لی زن تا دی پام کبا امرم پر زایکی گی قومندان سیب زدنو نزم سامده ماشا ز جگران سردار مرتیم جگرانم ساسو بیولو تر اغلیو دوستون گریانو قماندان جگران سردار دیر شکر دیخ دایا داشه تاسر اغلی پدی من اصون زنشتا حقا بلانده چه در جاسوسانو مرکز دی حال تا چو گوسیگیم در زابنو میو چوک دی حقا لخپلی دل سر پار بی کنزی بریدو که جگرانه نور کسان تا خپلا خوشی کبلای شه مونگ لکار لرو سماده جگرانه زر کبا برام تشوی کسان باید هم دلتا مونگ تفتم شه سماده سکاو سردارا در دل قماندان نیسو آقا سردائی جوانده نیسو ممیشا امروگی قماندان سه در جاسوسانو پا مرکز برید که اوسما در زمان ریا امره پسکی که قومندن سیم تو همال تزان تسنگرو نیسا ما سنگرمونی وزر چکیم قومندن سیم دلتا تکوی ها ها غوی و نیسای امرد پرزاکی که رزاق قماندانا بوداره گره گره این روز نور را رواندی نازا اومیلی دار قماندان سای تاسی غواری چا مندکای زرکوای دازی وکای ها غوی و ولای زرکوای مندکای سانگار و نیسای خطا کندی ماشه حال تا بای تختی سارم دکتره برم تشوی کسان در دیزین او باسه پوله که اوزای کی کن زه آقا قماندان نیسم ماریان سل ما سر لارشه زرکبا مندکا زرکبا زرکبا نازا برم تشوی کسان ناخلو زرکبا زرکبا نو حالا رازم رازم مخشم علی لوری تدخت قماندان سر زیبا خانیسم جلیلم دور سر خارم لارم اغا جوان دایی نیستو پا منگ برید وشو دازای پا دوزخ بدل شو باشیر قماندانا رزا دادا ترکانو کارده بیای زمونگ پسیمکم علیات پل کری ما خود در تا وویل چی چم تو ووسای دوی ملکی کسان دی قماندان سر
زما ټول کسان یې وژل. وزغمی رضا، برمته شوي کسان زر را وباسئ. دلته هر څوک په خپل غم کې اخته شوي. په داسې حالت کې نه یو چې له هغوی نه ساتنه وکړو. خدای دې تا ووهي، خدای دې تا تباه کړي. همالته مردار شه، کنه نو زه دې په خپلو لاسو مردارومه. بله یاوزا، تو اوس چیرته یې؟ کوان چیرته دی؟ ولې غوسه یې بشیر قمندانه؟ څه خبره ده؟ پوښتنې کول اوس پرېږده، کار خراب شو. ترکیه کې د عملیاتو مشري به نور تاسو په غاړه واخلئ. سمه ده، موږ څه وکړو؟ کسان دې ټول کله ما نه د خبر په تمه شه. بشیر قمندانو، داسې ښکاري چې په هغه بیا کوم مصیبت راغلی. ویې ویل چمتو اوسئ. رجبا، مخکې له دې نه چې د هغه عسکر مېرمنه موږ ته بلا وګرځي، هغه له پولې نه اخوا تېره کړه. ګوره قومندانه، له کوم وخت نه چې هغه سامنصبان تښتول شوي، حالت خراب شوی، موږ به ونیسي. بیا پیلیږي. له دې ځای نه تښتو. رښتیا وایي، له دې ځای نه به وتښتو. ترکیې ته پناه وړو. له دې ځای نه ځو. رضا قمندانه روان دی، زر کوه دننه لاړه شه. ودرېږه، ودرېږه ظالمه. وصله دې وغورځوه، تسلیم شه. قومندان صاحب، مخ ښکار ده. وی ولم نه جالیل، داسې مه کوه، دا سړی موږ ته پکار دی. وصله دې وغورځوه. هغه ظالم د تسلیمېدلو نیت نه لري، اجازه راکړه. پام کوه چې کوم لیونتوب نه کوې. سمه ده، په ګنډو شه. قومندان صاحب، هغه ماشوم برمته نیسي. امر وکړئ چې ویې ولم. قومندان صاحب، جلیلا خبره خرابه، مخه ښکاره ده. ښکاره ده قومندان صاحب. مجید زویا، قومندان صاحب، موخه سامه نشم لیدلی. زخمه یا زما ډز به ډېر ګوښوون کوي. وصلې مو وغورځوئ، شاته لاړ شئ. خطر شه، داسې مه کوئ. جلیلا باید دا وویل. جلیلا پام کوه چې درنه خطا نشي، پام کوه چې خطا نشي. مخه ښکاره نه ده قومندان صاحب، کیدای شي چې هغه ماشوم ولګېږي. جلیلا درته مې وویل چې دا سړی باید وبلې. سمه ده، که د دې تناور پرې کې سازوی وایي نو څه دې کول؟ ها څه دې کول؟ همداسې دې پرېښوده. مخه ښکاره نه ده قومندان صاحب. مریم، خپلې وسلې ښکته کوو. سمه ده. زر کوه جلیلا، زر کوه مه په تمه کېږه، مه په تمه کېږه. دا وبله، زر کوه. خدایه خدایه،
لویا خدای تر سره مرسته وکړه چې هغه ماشوم ونه ولم. خدایا خدایا ته مې لاسونه ونه لرزوي، لیدل مې کم نه کی. مهربانه خدایا ته زما ګولۍ مخې ته ورسوي، مخه مې خطا نه کی. زمي خوشيكا درد زما زوی خوشيكا، زمي خوشيكا ماجدا. خدایا ترا ته بریا راکی، ترا سره مرسته وکړه. هر څه تا ته اسانه دی لویه خدایا. بسم الله الرحمن الرحیم. خدایا لویه شکر دی خدایا. زویا راسه زویا قربان دیشم، زویا صدقه دیشم. خدایا دیر لوی ذاتی خدایا. کومندان سیب، کومندان سیب دستالای مرشو. کومندان سیب سلام و وجهه. آرام اوسا، آرام اوسا مامیشه. من باید باریوان سگ پیدا کنم کمانده سپ. زمانیه، لکس دارو کس ما دار، من اهل کیگا. در تامه وایل چه دخواهی پمرسی سر باریوان پیدا کنم. تیرشی، زرکوی تیرشی، زرکوی، هاگزای بند کی، راوی باسی، راوی باسی، زرکوی، آلانو، دلتای وگرزوی، دلتای وگرزوی، زرکوی، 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 هاگو باسی، وی باسی. کجا پختنه وکړه؟ ووایه چې زما ملګری ده، ناروغه ده. که ویښه شې ولې چانه مرسته وغواړي؟ بیا څه پچکارۍ ورته شوی، پچکارۍ نشي ویښېدلی. که بیا هم چیرې ویښه شي نو حرکت او خبرې نشي کولی. زه راځم او پچکارۍ ورته کوم تر څو چې په پوله کې حالت ښه کېږي. له تا سره دې اوسي. ما ته وګوره ښځې، که چیرې ته له سوریې نه خپل خاوند او بچیان ژوندي غواړې نو زه چې درته څه وایم ته باید هماسې وکړې. واخله دا هم ستا. آفرین. واخله ګرانه دا هم ستا. راځه ګرانه. آفرین، تا چوم رخ پلی این جلیه. واخل اگرانه، راز اگرانه. سا، دوی خوزمون کار نور هم خرابه بی. مخیطه دیو گورا. آفرین گرام. اگر شما نمی بودین ما دوچار مشکلات زیاده می شدیم. خداوند شما راضی شود. وای چه خدای دل تاسی نراضی شی. که تاسی نوائی نمک بلدی رستون سر مخشویو. تاسو طول زمان خپل خلکی من خوینده او رونیو. اخکار ادا چه منگل تاس سر برسته کهو. شما مردم بگانه نیستیم، ما با هم خوارو برادر استیم. وزیز که با شما کمک میکنیم. آورمون قایم. جنرال صاحب. چیرت از یه ودر ریگا؟ ریدا، ریدا چراشی. بسترگو قماندان صاحب.
کوم درمل او شایان دي چې غوښتي ول هغه ټول توکي د کم مسولینو ته سپارل شوي فیروزي ستا په اړه مې خبرې وکړې ژوندی اوسئ خدای دې له تاسې نه راضي شي ډېره مرسته مو وکړه هر څه ته چې اړتیا وه بسنه کوي خبر راکړي ژوندی اوسئ تاسو همالته اوسئ موږ راځو سونګوریانو برمته شوي کسان هر بې ښوونځي ته راوستي دي قومندان صاحب کومه ستونزه نشته سونګوریانو لوی کار ترسره کړی همدا اوس حمله پر ځای کېږي راځئ زر کوئ ملګرو Karşı ki dağlar diz boyu kar, elinde asker kınası var, ey gidi aslanlar, Sardara. Ey kükredi sungurlar. Amar okey kumandan sayıp. Şu an devo se caglana. Mong tol denen la yolu işaram ne boş gurulu. Hem darangat çok çizemong la hevat sara dokmanı kavi ha goyta de hazava barka. Juanda ise komandan sayıdı. Bir halakano deriz tunzi galili di dagarvala. Ye uğran diz velika. Du ibayet dağkha khidmat ka volu pame dalva naza valşi. Amna parzai ki komandan sayıdı. مېرمنه دلته د ملکی کسانو راتلل معنی دی هغه زه بخښنه غواړم ما غوښتل چې له جان ناصر ووینم هغه ته یې څه ویلرم کولی شم چې هغه ووینم سامه ده له ما سره راشه جنرال صاحب تبیاره لی ووایا گرانی اغارم چی تاسته او چه ووایم چه خبره دا بیاده کم لسترا وڑای تاسه چنگا پوشوی جان راسای لی مانا دیده درمالو دی نمونو لیکل هر شوی بل که تاسه تا زحمت لیکی گی خیر دیده درمال هم ولی گی سامه دا فیروزی پن اگده وقت که با دا درمال حل تا ولی اگده ول شی جوان دیو سی جان را صاحب خدا دل تا سن راضی شی دا سوکوا هاگا موقع تینکا کون کیوا وہ دارے گا تو فیروز آئے موقع دینے کا کہوں کہ فیروز آ دا تا چوائے دا چی تا چوائے پوہے گی تا چاٹے اتوائے آس کرا تو موقع دینے کا کہوں کہ فیروز آئے دا ڈیرو کا سنو دو وشل کے دولو لامال گرزی دلے تا جاسوس آئے تا چوائے آس کرا دا چی تا چوائے پوہے گی چاٹے اتوائے زوزم جرنال تا ستا پاڑا ہر سوائے جستا غوند خائنان وہ پی جنی دا تا چوائے ہا Komandan sahip. Komandan sahip. Sardara, haga yozal u gora. Ama parza ki yu komandan sahip. Zer kao ve gora sardara. Damar çabay. کماندان صاحب دا مرد شوائی دی چنگه داسی اونا چاپا مرد شو که دایشی چه دزر حمله پری را غلی بی کماندان صاحب اللہ اللہ اخلای پولی که چه تسوکی لکم زنی روسی خوان دو ما شمال نری کنا کلاری اینو زمان گوندی دای حمله خوان دو ما شمال نجلا کری Oh.
ملګریا ما مېشا ما نو باريوان پیدا کاو اندېښنا ما کاو کو دې پویږي چې باريوان چیرته پټ کړی دا خزا څوک ده شهماران را لګلې د یو څه وخت لپاره یې همدلته ساتو د باندې عسکر ولاړ دي د هغې مخ زر پټ کړه سایمان سبان او د ترکیه سایمان سبان چې د سوریې جاسوسانو تختولی ول د سنګوریانو د ډلې په یو ځانګړي عملیات کې بېرته وژغورل شول له بده مرغه چې د یو سایمان سب مړی هم لاسته راغی څه موده مخکې د سوریې جاسوسانو ویلي وو چې موږ د ترکیې دولت یو ستراتیژیک ځواب ورکوو ستاسو په اند هغوی ځواب همده وو زه د ترک اردو په استازیتوب دا وایم چې هغوی هر څه کوي ودي کوي موږ هر ډول ګواښ ته چمتو یو او کولی شو چې غږ ماته مون هر ډول ګواښ ته چمتو یو او کولی شو غږ ماته اونکی ځواب ورکړو براو بشیر قمندان اورم زه تا ته یو څو انځورونه درلیږم دا انځورونه د هغه حربي ښوونځي دي چې هغه کې د سوریې د اردو اړوند صاحب منصبان روزل کېږي انځورونه راورسېدل بشیر قمندانه دا حربي ښوونځی د کډوالو کم ته نږدې دی هم ښوونځي او هم په کم باید برید وشي زه غواړم چې دواړه ځایونه په بمونو والوځول شي دا برید به هم د ترکیې دولت ته او هم د سوریې اردو اړوند صاحب منصبانو ته یو ځواب وي دا سړی د سوریې د جاسوسانو مشر ډګروال بشیر ترسامي دی هم د حربي ښوونځي نه د صاحب منصبانو د تختولو پلان جوړ کړی و بشیر زه ښه پېژنم ډېر سرزوری دی جدي دی څه چې وایي هغه کوي دا چې موږ سایمان سبان وژغورل نو هغه حتماً کوم غبرګون ښیي کیدای شي چې د غچ اخیستلو هڅه وکړي کوم حربي ښوونځي کې چې د سوریې د اردو سایمان سبان روزل کېږي هغوی به یې لومړی موخه وي په حربي ښوونځي کې کابو درې سبه د سوریې او زموږ د اردو اړوند سایمان سبان اوسېږي په هغه حربي ښوونځي خپله د سوریې جاسوسان برید نشي کولی حتماً د نورو کسانو په وسیله برید ترسره کوي داسې چې ده نو هغوی د برید لپاره له یو ځه براونه ګټه اخلي ستا نظر تاییدوم ډګروالا هغه حربي ښوونځي ته نږدې چې د کډوالو کوم کم دی سنګوریان دی هلته اوسي هغه ځای هم له ګواښ سره مخ دی امرم په ځای کې یو قمندان صاحب تر څو چې دا ټول ګواښونه لرې کېږي زه هم له تاسو سره په هغه کم کې یو ځای اوسېږم